Assalamu alaikum. Welcome to Metalinks. The Metalinks, the video series کې تاسو ته پته را چې دینه مخکې مونږ د Shopify dropshipping چې د هغې یو ویډیو سیریز او لیکچرز شروع کړي د ستاسو دپاره او دینه مخکې مونږ پروډکټ سورسینګ وی پروډکټ سورسینګ نه پس اوس مونږ سټور ډیزاین او سټور کریشن طرف ته رالو. سټور یو ډېر غټ اثر لري او یو ډېر بیسیک شیز دی په شاپیفای کې یا په ای کامرس کې په هر څه کې په بایینګ اینډ سیلینګ کې ځکه چې ستاسو سټور کله اټریکټیو نه وي نو تاسو په هغې باندې هغه شانته ښکلي سیلز به هم نه راځي. نو سټور خامخا اټریکټیو پکار وي. سټورز چې دی هغه په څو قسمه باندې دی، هغه په درې قسمه باندې دی. یو ته سنګل نیچ پروډکټ سټور ویل کېږي. سنګل پروډکټ سټور هغه وي چې په هغې کې صرف ستاسو یو پروډکټ هانډ کړی وي او بس هغه شان دی 100 پروډکټ خپل دغه باندې لیست کړي په سټور باندې او په هغې باندې ایډ وچلې وي سمپل او د هغې نه ارنینګ ستاسو سټارټ کړي. سنګل نیچ سټور ون ټایپ of niche دی. مثال په توګه باندې تاسو په هغې باندې یو سنګل ټایپس چې کوم نیچ وي هغه مو پې دغه کړي. مثال ګړی نو مختلف قسمه ګړی چې دي نو کوالټۍ والا ویرایټۍ والا مختلف قسمه ډیزاینز والا تاسو پې چې دي نو څه کړي وي لیست کړي وي هغه سنګل نیچ سټور شو. یو جنرل سټور شو چې مختلف قسمه کیټګریز وي په هغې کې الکترونیک کیټګري وي په هغې کې بلا شي دا ټول کیټګریز چې دي نو دا کیټګوریکلي تاسو په هغې کې څه کړي وي لیسټینګ کړي وي او هغې کې باندې تاسو ایډ په سپیسیفیک پروډکټ چلوي یا په ټولو چلوي یا په دوو چلوي یا په درې په څومره باندې چلیږي نو دې ته یو جنرل سټور ویل کېږي. د درې واړو ځان ځانه بیا خپل خپل بینیفټس دي. د سټور سمپل شانتي ما خو دا ساين لوګین کړی دی او سمپل شانتي طریقې د تاسو به www.shopify.com ورکې په هغې کې به فری ټرایل سلیکټ کړئ. فری ټرایل چې کله تاسو سلیکټ کړئ په هغې کې به تاسو ته راشي ایمیل باندې چې تاسو څه کوئ بیا دغه کوئ لوګین وذ ایمیل. نو چې ایمیل به خپل ورکړئ بیا به هغې نه پس پاسورډ تاسو نه وغواړي بل به سټارټ فی ټرایل چې دی کلیک کړئ نو په هغې کې به تاسو نه بیا ایمیل وغواړي بیا به چې دی تاسو نه څه وغواړي تاسو نه به بیا پاسورډ وغواړي چې څنګه هغه تاسو ور انټر کړئ نو تاسو ته به څه راشي یو انټرفیس به راشي او هغه انټرفیس به داسې وي داسې انټرفیس به راشي. بس دا بالکل دی. نو د دې ټول هر څه باره کې به چې دی هغه به وایو او دغه شانتې دا به وي 3 days left in your trial. مثال مطلب دا شو چې ستاسو سره صرف 3 ورځې په دې کې به د خپل سټور تیار کړي او پلان وسه کې هغه به بای کې. اوس په دې کې مونږ پلان نه دی بای کړی تاسو بس پته لري چې پلان څه شیز وي چې پلان مونږ نه وي بای کړی نو مونږ ته بیا ډېر شیزونه کولاویږي هم نه ایشوز پکې وي. فرست مونږ بالکل سٹارټ هلو په سټور باندې چې سټور به مونږ څنګه بیک اینډ به څنګه تیارو فرنٹ اینډ به څنګه تیارو د سیټینګز ته زه رالم. سیټینګز کې ما سره اولنۍ چې د سټور ډیټیلز دی. سټور ډیټیلز کې دا وګورئ تاسو دا پروفایل دی فرست نو پرې کې سټور نیم راځي. سټور نیم له ما الیګنس نوم یې تاسو ته کوم نه وي معلوم نو سمپل ګوګل ته بلار شي ګوګل کې به تاسو څو کې الته به ورکې سټور نیم جنریټر یا ای کامرس سټور نیم جنریټر بلا شي ویب سټ به تاسو ته کولو شي چې څنګه هغه تاسو ته کولو شي په هغې کې به یو سمپل ای کامرس تاسو نو غواړئ چې څنګه ټایپ څه شیز دی د سره لپاره چې د نیم جنریټ کوي نو تاسو ته به یو نوم درکړي. مثال دی موږ الیګنس نوم ورکړو دا فون نمبر شو سټور فون نمبر شو دمې شانته فون نمبر مو ولا ورکړو او دا څه د الریډي سیف دی پدې. بیا ورپسې لاندې بلینګ انفارمیشن دی. بلینګ انفارمیشن د څنګه وي بلینګ مثال په تور باندې لیګل بزنس نیم سو زموږ الیګنس ټیک شو کنټری ریجن پاکستان شو تاسو پکې بلا شي مختلف کنټریز چې دی هغه ورکول شي په دې کې کیسه ده په دې کې یو ای ده په دې کې یو اس ای ده دا ټول د یونایټډ کینګډم دی پکې دا ټول دی پکې یونایټډ عرب امارات شو یونایټډ سټیټ شو یونایټډ کینګډم یو کې شو دا ټول کنټریز دی په دې کې تاسو کوم یو ورکوي اډرس ما دا مثال په تور باندې ورکو او دا شانته دا پوسټل کوډ ما ورکو خدا ما سره ډمی شانته ورکړي غلط دی. بیا لاندې سټور کرنسي کومې کرنسي باندې چې د نو تاسو څه کار کول غواړئ کومې کرنسي کې چې تاسو سټور کومه کرنسي وي نو ظاهره خبره کوم ملک کې تاسو وي هغه کرنسي وي لکه دا اوس پاکستاني ما سلیکټ کړی تاسو په دې کې چې د یو کې سلیکټ کولی شي تاسو په دې کې یو ای چې د هغه سلیکټ کولی شي تاسو په دې کې چې د نورم بلا شي وي هغه سلیکټ کولی شي ای ای ډي پکې سلیکټ کولی شي دغه شان د درهم وغیرہ پکې سلیکټ کولی شي یو اس چې د ډالر پکې سلیکټ کولی شي یورو سلیکټ کولی شي برټش پاوند دی پکې چې کوم ځای باندې تاسو بزنس وي بس هغه پکې تاسو سمپل سلیکټ کولی شي. ټایم زون
اوس مونږ پاکستان سره کړو نو مونږ پکې اسلام آباد او کراچي کړی د یو اس نو هغه پکې د هغه ځای ټایم زون وي دغه شانتي د ابو ظبي او مسقط دغه ټایم زون شو دا ټول ټایم زون تاسو دې ځای نه دا کولی شئ یونټ سیستم میټرک سیستم دی یو امپیریل سیستم دی مونږ به کوم یو سیستم سره کوو میټرک سیستم سره کوو په هغې کې څه وي په هغې کې دا ویټ کېجي او ګرام کې به تاسو ته شو کېږي نو خو وایي چې کېجي کې شو کېږي او که نه ګرام کې شو کېږي هم ستاسو خوښه ما کېجي کې مثال په توګه باندې وګرشتو order ID کې موږ سره چې کوم دغه راځي order راځي نو هغې یو ID وي مثال په توګه باندې د هغې ID څه شوه د هغې ID دا د 1001 یا 1002 یا 1003 پریفکس چې د هغې نه مخکې راځي نو مثال زما د سټور الیګنس روم دی نو موږ څه وکړل EZ بل ورکو نو دا دې ته ګورئ تاسو دا څه وي دا ستاسو order ID ده EZ1001 او suffix چې د هغې نه پس راځي مثال په تور زه یو نوم هسې ورکوم AS نو ګورئ دا EZ ته پریفکس یو دا ولې څه شو suffix شو کلیر شو نو دا د دې څه شو دا د دې بالکل دا فرست د سټور ډیټیل شو پلان مونږ پلان وی په شاپیفای کې د دې لپاره وی چې دا شاپیفای مونږ د 3 ورځې ټرایل راکړي 3 ورځې اوس دې کې 2 ډیز ریمینینګ دی 3 ورځې ټرایل راکړي په هغه 3 ورځو کې مونږ څو کو سټور ریډي کو هغې نه پس مونږ څو غواړو د شاپیفای مونږ نه پلان غواړي چې تاسو پلان واخلئ په هغه پلان نه پس په تاسو څه کوئ په دې باندې اله بایینګ اینډ سیلینګ کوئ چې تاسو کله پلان واخلئ د شاپیفای خپل فیس دی انیشیل څه کې $1 کټ کړي د یو میاشت نه پس چې دی نو بیا په ستا په پلان باندې دی چې کم یو پلان ته الې لکه بیسک سلیکټ بیسک پوهې مثال په تور باندې یا دغه شانتي بیا د پیمنٹ میتھډ شو په کوم پیمنٹ میتھډ باندې د فرست ټایم شو د لاست ټایم شو دغه شانتي دا کارډ نمبر شو ابو ورکې کارډ نمبر باندې د پاسه ایکسپایری ډیټ وی هغه به ورکې سی وی په شاته لیکل شي او ورکې د سا ایڈریس شو الته د ورکړی دی پوسټل کوډ 23201 دی پاکستان پیپال وغیرہ او دلته بسو کې سمپل دا به سبسکرایب کې نو تاسو بسو شي مونږ بیسک پلان د یو منت تک سلیکټ کړی دی نو بیسک پلان سره مونږ نه به اوس $1 کټ شي کلیر خو چې بیا څنګه 28 اپریل راشي نو بیا موږ نه څومره چې د ډالرز کټ کیږي $25 بلنه هر میاشت کټ کیږي نو چې دلته زه سبسکرایب وم او دا کارډ سره اٹیچ کم نو دا بس شي دا به په خپل سبسکرایب شي او ماته به د سٹور دا پلان بس شي بس دا سٹور به ما سره اکټیویټ شي ورپسې بلین خو شو یوزرز انفارمیشن دې ته ویل کیږي چې زه څه وکړم زه خپل د سټور کې چا له پرمیشن ورکړم چې هغه پکې څه کوي هغه پکې انټرفیر کوي یا هغه پکې کار کوي یا هغه پکې وغیره نور څه کوي نو موږ څه وکړو یوزرز انفارمیشن دې لپاره وي چې مثال په تور باندې زه چاته ورکړم چې یاره دې زما سټور کې څه کوي کار دی کوي دې زما لپاره سیلینګ کوي دې زما لپاره دا کوي نو موږ خو دا نشو کولی که نه لکه یو پروفیشنل کس چې هغه ته وایي لکه ته ماله ایمیل راکړه او یاره له پاسورډ ولا ورکو نو موږ ایمیل او پاسورډ نه ورکو خو بس هغه له سمپل یوزرز اینډ پرمیشنز ورکو چې څنګه موږ هغه له پرمیشن ورکو نو هغه څوک هغه ته هغې موږ له خپل جیمیل راکړي ایمیل اډرس چې ده راکړي په هغه ایمیل چې دی هغه ته هلته لډ شي هغه خپل جیمیل چې کله کلو کړي نو هغه ته هلته یو میل تللی وي په هغې باندې څه وکړي هغه په خپل جیمیل اډرس باندې بیا څه وشي همدې سټور ته لاګین شي دې سټور ته راشي او لاګین شي نو دې کې بیا موږ څه کوو دلته موږ دا پلان نه دی پرچیز کړی نو موږ ته نه ښایي سټاف اکاونټس ته وینئ تاسو کمپیر پلانس نو موږ ته پلان نه دا کړو دلته راشي دلته بیا موږ ته یو آپشنز راکړي چې الکه ته دې کې د سټور د اکسس دلته څه ورکړي مثال په توګه د فول سټور اکسس ورکړي کو نه صرف د دغه یو لیمیټډ شیز اکسس ورکړي نو اکثریت موږ دا کوو چې څوک له لیمیټډ ورکړي چې په خپل پوهیږي کو نه زموږ زوی هغه موږ د فول سټور اکسس ورکو او اوکې کو نو هغه ته اکسس ملو شي دې ځکه موږ بلم څه کولی شو د سټور اونرشپ چې د ټرانسفر اونرشپ د تاسو ویني دا موږ دلته نسکو دا چینج کولی شو ها دا هم تاسو چینج کولی شئ پیمنټس کې سمپل کوم انټرنیشنل مثال په توګه باندې بزنس کو یا انټرنیشنل لیول باندې شاپیفای کو نو هغه کې بیا موږ پیمنټس مثال په توګه وایس سټرایپ ته پیپال نو هغه لپاره یو بل ویډیو تاسو جوړ کوم چې دا پیپال او دا څنګه جوړیږي سمپل نو هغه لپاره بیا دغه وی چې پیمنټس په هغه باندې څنګه د شاپیفای نه موږ پیمنټ څنګه اخلو
کیپچر کو به څنګه یو وی مینوال پیمنٹ میتھډز. مینوال پیمنٹ میتھډز چې زموږ مثال په توګه باندې سوي یو کسٹم پیمنٹ میتھډ تاسو کریټ کې یا بینک ډیپوزټ باندې یا منی اورډر باندې یا کیش اون ډیلیوري باندې وي. په یو ای ای کې په کیسه کې او په پاکستان کې موږ اکثر څه کوو، موږ کیش اون ډیلیوري کوو. نو موږ مثال په توګه د کیش اون ډیلیوري اکټیویټ کړه او تاسو مو چې کړه انټرنیشنلی وي نو هغه لپاره وایس او سټرایپ دا موږ جوړو او په هغه کې موږ دا اډ کوو. چیک آؤٹ چیک آؤٹ دی سیکشن کې دا وی چې مثال په توګه باندې زه چې کله لړ شم ما الته دغه کو اډ ټو کارت بٹن وای اډ ټو کارت بٹن مثال په تور باندې مو وای نو ماته بس څنګه یو دغه راځي انټرفیس په ماته څنګه راځي مثال په تور باندې کسٹمر انفارمیشن سو نو زه دلته ولیکم چې یو ریکوایر فرست اینڈ لاست نیم چې دام ته وړي کو نه اونلی ریکوایر لاست نیم. چیک آؤٹ سیکشن کې دا وی کمپنی نیم ډونټ انکلود او بس د کمپنی نیم ته ضرورت نشته یا آپشنل یا ریکوایرډ ایڈریس لاین 2 اپارټمنٹ یونټ ډونټ انکلود آپشنل دا بس آپشن لیکو او غواړي نو ایڈریس لاین 2 دی ورکی کو نو غواړي نه ورکی. شپینګ ایڈریس فون نمبر چې شپینګ چې کوم ایڈریس دی موږ داخلي فون نمبر به موږ لسکوي چې راکی هغه مست ریکوایرډ دا په کې ریکوایرډ کوي تاسو او دا که شانتي پدې کې دغه دی پدې کې نور څه دسه نشته بس دا تاسو تبدار راځي خو دې کې بیا موږ یو کار کو دې کې دا سی او ډي فارم وی ابو وسره موږ اٹیچ کو دې اپس کې به تاسو موږ غسه کو ابو موږ دې ته انسټال کو چې موږ څنګه انسټال کو هغه موږ په خپل طریقې باندې جوړ کو نه هغه سره سکی سیلز هم سکی بوست کیږي نو کو نه تاسو هغه اونکو دا بد سه انټرفیس راځي مثال موږ نه مدد د شي نه چې نو صرف دا چیک اوټ په ټایم کې سکی غواړي مثال په تور باندې دا ما سکړه دلته سیو کړم. بیا دا هو کسٹمر اکاؤنٹ چې کوم کسٹمرز وي زموږ د هغه اکاؤنټس انفارمیشن د ټول شپینګ اینڈ ډیلیوري دا د کوریر سرویس دا سیستم دی. ټیکسز اینڈ ډیوټیز چې کوم ټیکسز اینڈ ډیوټیز وي مثال په توګه باندې یو سپیسیفیک ایریا وي دا د هغه د پاره دی. لوکیشن شو گیفت کارت شو گیفت کارت مطلب دا دی مثال په توګه باندې چې موږ ولې گیفت کارت خپل کسٹمر لا کریټ کو. مارکیټس چې دا هم یو امپورټنت دغه دی په دې کې مثال په تور باندې دا وی چې اوس ماته دلته خي چې پاکستان مارکیټ چې هغه سره پرایمري دی ولې ما انت لوکیشن دغه هر څه ور کړی دی او دلته انټرنیشنل چې دی هغه سره هغه ان اکټیو دی مثال په تور باندې ما څه وکړل ما دلته مارکیټ اډ کو چې دې کې ما څنګه مارکیټ سکو هغه می اډ دلته مثال په تور باندې زه کوم زه یو مارکیټ اډ کوم انټرنیشنل مارکیټ نو خو دې زنه بیا څه کولی شم سمپل اډ کولی شم مثال په تور باندې دا مارکیټ نیم دی نو زه پکې یو مارکیټ دلته چې دی بل څه کوم هغه پکې اډ کوم زه به دلته څه کوم ور انټر کوم بره لکه یونایټډ عرب امارات دا یو انټرنیشنل لګا دی مارکیټ دی او دا ما څه کړی دلته اډ کوم. دا وینئ تاسو دا ما سره څه شول یونایټډ عرب امارات چې دی نو هغه ما سره اډ شو په دې کې یو انټرنیشنل مارکیټ ما سره اډ شو ٹھیک شو. اوس زه کوم دلته نه دا مارکیټ چې دی هغه زه ریمو کولی هم شم کلیر دا ویني نو پاکستان چې دی نو هغه څه شلو هغه ولا پرایمري شو خو پرایمري مارکیټ په زموږ سوي ابداوي کلیر او دا شانته یونایټډ عرب امارات اډ شو. انشاءالله په نیکسٹ سیشن کې یا نیکسٹ لیکچر کې به چې دینو مونږ د مارکیټ پورې چیرې دا وي دینه پس په ایپس اینڈ سیلز چینل باندې نیکسٹ ویډیو کې چې خبرو کو ډومینز باندې خبرو کو کسٹمر ایونټس باندې خبرو کو برانډ باندې خبرو کو نو د ټول پالیسیز باندې خبرو کو نیکسٹ ویډیو کې په دې باندې خبرو کو او کوم تاسو د ټیک ټاک شاپ حواله سره یا تاسو د شاپیفای حواله سره څه قسمه سرویسز وي هغه باره کې یا اپډیټس پکاوي نو زموږ په دې ویډیو ډسکرپشن کې به لینک وي واتس اپ نو هغه جوائن کې تاسو په هغه کې بیا بالکل هر څه ملاويږي اپډیټ چې کوم زموږ شیزونه وي به تاسو ته په هغه کې اناونسمنت پایږي کیږي. سیکنډ د شاپ زموږ شاپیفای چې دنو د پروډکټ سرویسز موږ لانچ کوو په یو ای او کې اس ای کې
یا مې بي یو اس کې بیا فیوچر کې وکړو نو هغه هم تاسو اویل کول شي هغه اپورچونټي دغه شانته میټالینکس چې نور کوم فری کورسز وي نو په دې چینلز باندې به تاسو ته ملاويږي میټالینکس پښتو دا یو دی میټالینکس اردو دا دی او امازون وذ شهزاد دا دی په دې نمبر تاسو په نور کورسز لپاره کانټیکټ هم کولی شي موږ سره ځکه شانته موږ سرویسز هم ورکو نورم سم بلاشي کورسز دي نو تاسو موږ سره په دې کې کانټیکټ هغه کولی شي په دې ټول کورسز